Osmanlı da o siluç Afgan cihat sınga pe şorevi kisesi dırzuna der gartkır. Şede nizam ise hud adı coğrafiye mat ihtiyarlar avarakır. Mesela sul fauc da şorevi tiyat pe gayri mutajaniz çolene ki da hakim komünist parti pe gata da her tağır makkaş taqatu. او د یو نامتیدون کې نظامی حیولا په توګه د شوروی د متحد ساتلو او په ټوله نړۍ کې د کمونیزم د مدافع په حیث یو اسطوروي قوت و. په افغانستان کې د دغه حیولا اسطوروي فوج کمزوریو د فوج جنرالان او د کمونیست پارټۍ مشران چې تر ډېره یې پر دغو کمزوریو د اعتراف جرات نه کاوه بالاخره ایران کړ. د شوروي عوام هم ایران سوه چې سور فوج خو د دوی د تصور خلاف هسې د بوسو یو زمری و. فوجیان مجبور سوه د ناراض ولس سره ملګري سي او د ځان په دفاع راووسي. مثلا ځین جنرالان د ولس د فشار په سبب حاضر سو چې په افغانستان کې خپله ماته او د فوج د کماند او مشرانو بې کفایتي ومني. په جولای 1988 کې جنرال سرګی ساکولوف چې ډېر وخت په افغانستان کې د شوروي قواو قومندان و اقرار وکړ چې موږ د خپلو خیال بافو یو او د خپلو افغان ملګرو د باټو قرباني یو. دا جنګ موږ رسولی او ډاکتر نجیب باید د مجاهدینو سره لارې یوسي. خو دا کار ډاکتر نجیب ته اسانه نه و. هغه په زورو افغانان د روسانو د بریالیتوب لپاره وژلې، بې کوره او بې عزته کړي وه. اوس د چهرې بدلون هغه ته ګټه نه سوی رسولی. دوهم، څرنګه چې سور فوج په شوروي کې د حاکم کمونیست پارټۍ د محافظه کارانو د فشار وسیله وه، په افغانستان کې د دغه فوج ناکامي دغه محافظه کار حاکم فکري کمپ کمزوری کړي او هغه کمپ یې تقویه کړي چې انتقاد یې کاوه او تغییر یې غوښتي. د تغییر طرفدارانو د دولت پر قوي نظامي او استخباراتي سیستم چې د خلکو د ژوند هر اړخ باندې اثر و انتقاد کاوه. په ډېر لږ وخت کې دا ډله دا انتقادیون د شوروي په کمونیست حزب کې قوي سوه. په افغانستان کې د سره فوج ماتې د دغه تغییر غوښتونکي ډلې منطق قوي کړي چې د شوروي په نظامي او استخباراتي نظام کې باید بنیادي تغییر راسي. دریم، دا خبرونه په شوروي کې له افغانستان نه تللو عسکرو هر ځای کول. شوروي فوجانو په افغانستان کې ډېر ظلمونه کړي دي. مثلا د یو عسکر پر سر ډېر وارې د افغانانو ټول کلی بمبار سوی او هلته یې ښځو نرو ماشومان ټول په مرمیو ویشتلي دي. دوی به نور په ډاګه ویل چې افغانانو د خپل ځانو او وطن دفاع کول او زموږ کردار لکه د نازي جرمني و. دغو تبلیغاتو هم د حکومت منتقدینو تبر ته لاس ورکاوه. څلورم، په مسکو کې محافظه کاران چې په فوج استخباراتو کې د بنیادي تغییراتو مخالف وه هره ورځ د دغسې خبرونو په اورېدو روحن ماتېده او شاته بتل. په مارچ 1989 میلادي کې د شوروي د مرکزي کمیټې په انتخاباتو کې ډیرو محافظه کارانو خپل سیټونه بایلول او تغییر غوښتونکي بریالي سو. مشهور اصلاح طلب ویکتور پوتزیروک د هغه چا ځای ونیوی کوم چې په دوهم نړیواله جګړه کې په جرمني کې د هیټلر د ماتې په وخت کې د شوروي فوج مشر و. پنځم، افغان جنگ په شوروي اتحاد کې عام ذهن د کمونیست پارټۍ د حاکم محافظه کار نسل په مقابل کې وهڅاوه او څومره چې افغانستان کې د دوی جنگ اوږدېدی هغومره دغه ذهنیت قوي کېدی. جنرال ګروموف اخرین جنرال چې له افغانستان ووت سوویتسکایا اخبار ته په 15 نومبر 1989 میلادي کې شکایت وکړ چې افغانستان کې د سره فوج ماته د شوروي د ټول نظامي سیستم د ضعف لپاره د یوې پلمې په توګه استعمالیږي. شپږم، تر میلیون ډېر شوروي عسکر په افغانستان کې په نامساعدو شرایطو کې د افغان مجاهدینو په مقابل کې جنګېدلي وه او د خپل حکومت او ملت لخوا یې د پاداش او اعزاز توقع درلوده. خو برعکس هر ځای ته وینېده. په اول سر کې شوروي دولت بیخي نه منل چې افغانستان کې جنګ دی. د عسکرو مړې پټ ښخول. وروسته بیا معیوب عسکر ته وینېده. دغو ټولو عسکرو او کورنیو هم د خپل ظالم بې کفایته او حق ناشناسو نظام د تغییر غوښتنه کول. افغان جنگ د شوروي ټول عسکري او استخباراتي نظام چې تر دې وخته محترم و او خلک ورڅه بیرېده کمزور و بې عزته کړي. دغه حالت په شوروي کې د فوج او د کمونیست پارټۍ د مشرانو او د پارټیو ولس ترمنځ ښې اړیکې خرابې کړې چې بالاخره د ټول نظام سقوط یې تسریع کړي. اووم،
شوروي څو واره روسي مجرم بندیان افغانستان ته د جنگ لپاره راوسته چې ډېر جنایت یې وکړ. په افغانستان کې د شوروي فوج بې حسابه ظلمونو د سره فوج هغه روحي تسلط او رسوخ هم سخت پیکه کوي چې د شوروي کمونیست پارټۍ مشرانو به تل ویل دا فوج د مظلومانو ملاتړی دی، د بشر د ازادۍ او نړیوال عدالت ملګری او مدافع دی. شوروي عسکرو چې اکثر د غیر روسي جمهوریتونو وکتله چې بېګناه افغانان د خپل دین او وطن د دفاع په جرم قتل عام کیږي، دوی دا هم کتل چې افغان کمونستان پر خپل ولس څومره ظالمان وه چې د پردو او متجاوز روسانو لپاره خپل ولس وژي او بې عزته کاوه.